The Jumi Zul Numa Aruba Day. او دا اروبا نوم د پیغمبر اسلام په نیکونو کې یو نیکو کعب ابن لوی د پیغمبر علیہ السلام په نیکونو کې یو نیکو کعب ابن لوی د دا نوم یې خوسته و. دا اروبا مطلب دی عاشقا. دا اروبا مطلب دی عاشقا. دا د جمعې ورځ په دې مسلمانانو باندې عاشقا ده. د دې به احترام وکوئ.